السلام علیکم ملګرو څنګه چلے خیر برابر ټیک ټاک امید دلوی الله نه چروغ جوړ وای خوشاله وای غړندی وای قدرمنه د دوه نه بعد در سره دوه سلام نه بعد در سره د غوړو کې شان پکچر شاملوم د خمام محمد زی ملګری چې کوم په سعودي عرب کې مسافر دی خپل وطن چار سدی سره ډیر زیات مینه کوي هغه سره دغه تصویران شریک کړل ما ته ویچ یار دا وګوره ډیر سره خپه شو نو زه په خپل ډیر زیات خپه شوم ډیر په دکان کې بل دکان کې خپل ځای کې نه خو ډیر د افسوس سره زر زر دا ویډیو جوړوم ملګرو دغه ملګری د آی ډی ملګری نه دی د اوس د آی ډی چې کوم تاسو سره شریک کوم خمام محمد زی ملګری مې ته را لېږلې ده دغه باندې دومره رپورټ وه دومره رپورټ وه څومره تاسو خپلې چار سدی سره مینه کوي دنیا کې پښتانه خولي دي مونږ ته چار سدی مردان پیښور بلکې د هر پښتونخوا د هر ځای هغه مونږ ته درانه دي لیکم کس چې دا پوسټونه کړي ده تاسو دومره رپورټ زه تاسو سره نامه هم شریکه کړم د احمد مصطفی کس نامه ده نو تاسو زما د څنګ کې وینئ نو دا باندې دومره رپورټ وایي چې دا اکاونټ هینګ شي چې پته ورته ولګي چې پښتانه چې څه کوي نو بیا کیږي پښتانه دی که زما په دعا کیږي پښتانه لکه ستوري د آسمان چې وسلام.